انا غوري ريشو دا ډیر سخت دی، ته څه وایې؟ لاس پیره ښه یوه پیره ولا لا خپل سپیره نه غني بابا بوستر ولا کوز به دي خواږه نه ما تخکور گا چشمو باسم پس بروک سرجی دی آقا پلا سکن کی کیگی وست بوستر ما لگو چلت وارو لگو دعا لس لس دیر دے کنا آقا دی گفت یا و دی بوستر پا لس سانو کی دولت دری سلور څنګه پکې ګیم وکم؟ وای سلور دا دې څه دي لیکلي؟ اے دی غو پنیشمنت تا ګورا زه ګورم تا ته ګورم څلور پنځه شوا واجه دا اوس لګوالا لګ د خپل نن ویدل هم په دې وجه مې زړه نه کیږي واجه دا چې پکې مې چول لګوم برو هغه خو پوم مزو کې و اکا ساسا نه وکړه پاسخه تا به زه شاید دومره نه یې ځورولی لکه ما چې یو ګیم کې وځورولې هغه ما نه ګیم نه شو ګټلی نو بل وکه وایه بل وایه په یوه خپه ودرېدې ګیم تر ډبله په یوه خپه ودرېږم هو دویم چې ډبل لازي دا پېره دې ما دې ویډیو سره ډویټ وکړه دریم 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 په چوکۍ کې تاویږه ډبله پورې ورته زه لیونی شوی یم دا خو ښه دی دا دا کوم ورېږه زه لیونی شوی نه یم شمس لیونی شوی دی داسې دې وي بیا نه منم غني بابا والله ما اركم دي ورته ځلي ونه شوي يم اجد ځلي ونه شوي يم ورګه خان دي ګم تر دبل تاويګا صبر کنا تاويګا کو صبر وکا دینا ډبل وس راشي پدنا شوي يم ما دې بیا خو راړه وو وای ځلي ونه شوي يم ځلي ونه شوي يم الا سي تا وایه کنا دلی ونه شو یم دا په وخت نه دا کومه د کیمرا کې راځي دلی ونه شو یم اے سر روان دي ګرځي ما کوا بس ته کنا وایه لې دا ما دا بل نه راغله دلی ونه اره پیره کې وایه دلی ونه زلی ونه شو یم سره ماندو ګر زه خستر کې می تورې تورې شوې را دا بلاګ الله کارو ما دا نه ونه تړي دا زنګ دی چاو سی پر سی پر شپه دا شپه دی کوم کسان سره ګل شو سره کسان سره ګل وسپ چې ما تا باندې دې چیر کې مې د قصې ونه کړې کنه بیا ګوره ها جام والا لایف کی ټوګي زبل موبایل نه لارم غریب شوی یم اندا یو موبایل است سلور ګلو نه سلور ګلان سلور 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 کسان سلور ګلو نه ثانک یو بوس دوا نور دوا کسان دوا ګلو نه دوا کسان دوا ګلو نه جبل واس کا گایز 2K ورته پلی کې اونلی 2K لا څوک نشته دا پر دې لکه چرنه وګټو او ډبل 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 پلی گایز پلی
دبل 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 ديري تشاغي ما واسوق در سرا نشتري كماي الا پیدا بشي پیدا بشي كوالي نيم خالي نيم انا كان دبل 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 دوزر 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 اسمتا بلاي وكا جايز بلاي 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 اسمتا تو كي بركا سر 500 اولا 500 اولا 2000 بركا دوه زره پوره کړې پنشمنټ یا ما ترې پنشمنټ نه وساتې بس څو در سره ډبل ټیپ وکړې هلکانو نن خو دغه یو لک لک پوره کړې که نه دومره خو نه کوئ تاسو که نه وات از دیس زه به پبجي راشم سبا بل سبا په خیر خا تاسو به ما ته ډېر ووایه چې ما سکواډ کې واله ولاکه یو هم والم صبر وکړئ تاسو ما ځوروئ زه به تاسو ځوروم یو دکه تاسو مینه نه لرئ ما سره ښه تاسو ما ځوروئ زه به تاسو ځوروم ونه مانه ډېر وي چې شمسه پوجي سکواډ کې مې واله سبا نه بعد لوبه شروع کومه دا یو لک لک تاسو ما ته یوه ورځ پوره نه کړه خیرنې الو څنګه مصروفه شوې ټول یو ځای ډبل ټیپ نه کوئ که نه ډبل ټیپ نه کوئ دغه هم غضب دی یو لک لک تاسو یوه ورځ پوره نه کړه چې زه ویم چې ورایې ما بې ویلو یو لک لک پوره شو یو څلو دېرش کسه یې څلوېښت کسه یې پوش داسې پنشمنټ به چا در باندې تر اوسه نه و کړی دی اوبه والا ډبل ټیپ ټول نه سره وکړې قربان دا کو چې ظالما چې وی غواړې ولا پنځه دقو کې پوره کوي په شمار پنځه دقو لا کو کوي وګوره چې پوره کېږي که نه زمونږ مسټر مس هغه چې دا که نه ام کې مینو ابیزي شوه پوش مفتو کې ډسټریک واخیستل داسې څوک شته ته وګوره څوک هم نشته د ستا جذباتین چې شو ټول دا سره ډبل ټیپ قربان د قدمات څنګه داسې هغه شوې چپ غوندې شوې خیرات خو دی مسیج کوم مستد ته پتان در ولا ودا دې افره ته ته دونه سخ پنشمنت در کم جب خپل و چغي قربان مش مننه دی لکه مننه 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 دا چې پنده د کله کو کې یو لک شه دي یو لک شه دي قربان موسم موسم ګین کیار یو عالم چار اتوی چې پبجی ته درځم ته ویلکم او اول سر کار څوک پران کوم ځکه چې پبجی کې نه اما غایټی می د خو فرند څوک نه لرم یوازې ز پکې ټول سره ډبل ټایپ مینو تا نه ډبل ټیپ هم زما ښه یې ډبل ټیپ دای تیس کې ورته زما کسان هم مړه ستړي شو کنه ډبل ټیپ باندې ته ستړي شو کسان باندې نه ستړي کیږي ته د چپ ناسته لکه ما چې په زور کې نه ولي نه لکه ما چې په زور کې نه ولي نه د دوه زړونو کیسه ده شیخ دیکھیں گوتی موا شکلو یا مرتبا دا شیخ دیکھیں گوتی موا ٹوٹ شیر دا لائی پالا کانو قربان موسمی تا سی لائی کی روان کنی جی خوان میں دری واقس مولا قرآن آگا تا ما پی چلو والو کے پوش آگا آگا ڈبل ٹیپ رو بسی رتی اس ٹول یاو جا قربان ٹول لے منو لارا شیر لائی دی بند کا دفتر کی کینو بی سوچو نا پاوا منه دې دځې وکم ټول یو ځای ډبل ټایپ یو لک لک به پوره کوئ تاسو ټول یو ځای لک وکړئ درې دقو کې څومره کوئ یو ځای قربان اوسم مننه د دوه زړونو کیسه نه
سيخه ديكي قلت ما لا كم ركشو ركشو ركشو.